درنو لیدونکو نن موږ ستاسو لپاره دوه خبرې په ګوته کړې دي. دوه خبرې دا دي، سلام مشوره او خپل سری. دا دوه خبرې ځکه موږ تاسو لپاره غوره کړې دي، یوه سلام مشوره ده چې هغه موږ په کور کې په سیمه کې په خپلو ولسونو په منځ کې سلام مشوره کولای شو، او بله به که چېرته موږ دا نه کوو نو بیا به موږ خپل سری کوو. نو تاسو په وړاندې موږ دغه دوه خبرې درته بیلې کړې دي. د جرګې خپرونه به نن په همدغو دوو خبرو باندې له موږ تاسو سره پرې خبرې کوي او موږ تاسو به خبرې کوو، سلام مشوره او که خپل سری. نو که چېرته موږ سلام مشوره کوو، سلام مشوره د کور نه نیولې بیا دا د کلي نه، د کلي نه نیولې بیا په ولسوالۍ کې، ولسوالۍ نه ولایت ته، ولایت نه د یو هیواد په کچه، او که چېرته بیا خپل سری کوو نو بیا خپل سری بیا هغه ده چې هر سړی په خپل سر باندې لګیا وي، په خپل سری چې څه کول هغه به کوي، او خپل سری چې ده هغه ټولنه ویجاړوي، او سلام مشوره چې ده هغه ټولنه جوړوي، هغه ته جوړ راولي، جوړیږي، ټولنه پرې جوړیږي، خبرې پرې کیږي. نو موږ ستاسو لپاره جرګه خپرونه به ستاسو لپاره هلې ځلې کوي چې د خبرو اترو لاره جوړه کړو، څرنګه کېدلی شي چې موږ خپله ټولنه د خپل سری نه را وګرځوو، او یوې داسې لارې ته برابره کړو چې یو له بل سره پوهاوی پرې ګډ کړو، یو له بل سره پوهاوی وکړو، او که چېرته د پوهاوي لارې بندې شي نو بیا خپل سری ده، او خپل سری نه هغه څه جوړیږي چې هغه بیا ورو ورو خبره د سړیتوب او د هغه د انساني ارزښتونو نه بیا وځي. درنو لیدونکو، له دې سره سره یو بله خبره تاسو ته یادول غواړم، هغه دا چې تاسو کله چې جرګه خپرونه اوري یا ګوري، تاسو اړوند میلمه ګوري چې لکه موږ سره څوک میلمه ده، د کومې سیمه ده، نو موږ هغه تاسو ته ښودلی دي. تاسو په دغه وخت کې خپلې ستونزې د دغو خلکو سره شریکې کړئ، خبرې ورسره وکړئ، کومه ستونزه چې ستاسو په دغه سیمه کې چې تاسو په دې باندې پوهیږئ چې دغه میلمه چې ده د دغې سیمې ده، لکه موږ دا مخکې ورځو کې کټوازی د ولسي جرګې غړی موږ سره میلمه وو، تاسو باید د پکتیکا په سیمه کې یا د پکتیا په سیمه کې کېدای شي چې دا پخوا ورته لویه پکتیا ویل کېده، تاسو کولی شوای چې د ده سره مو اړیکه نیولې وای، د ده سره مو خبرې کړې وای، نو دا به داسې شوي وو چې ستاسو پوهاوی به ورسره شریک شوی وو. همدارنګه موږ ذهن شینکی کړو، خیر خپل ځان سره یا په جرګه خپرونه کې میلمنه درلوده، تاسو به د دغې سیمې خلک یا کېدای شوی د پیژنګولو سیمو چې تاسو په دې پوهېده یا پوه شئ چې د دغې سیمې ستونزې کېدای شي دغو خلکو سره شریکې کړو، تاسو به د هغه میلمه سره د خپل ځای ستونزې شریکې کړی وای. همدارنګه په تېرو خپرونو کې موږ ما قاضي صاحب له ځانه سره میلمه درلود، تاسو باید د کومه مذهبي پښتنه یا هغه پښتنه چې په جرګې سره سمون خور د جرګې خپرونې سره، تاسو باید د هغه سره خپل اړیکې نیولې وای، هغه به درته روښانه معلومات درکړي وو. همدارنګه موږ پرون خپرونه کې موږ د ځانه سره میلمه درلود، تاسو به د خپلې سیمې کومه ستونزه چې وای هغه به مو له ده سره شریکه کړې وه. دا ستونزې به هلته کمیږي چې موږ یو له بل سره شریکې کړو، خبرې پرې وکړو، روښانه یې کړو، په ډاګه یې کړو، نو هلته به بیا دا کار کېږي. او که موږ دا ستونزې روښانه کولی نه شو او د روښانه کولو دپاره خبرې ونه لرو یا د بل خبرې د اورېدلو دپاره غوږونه ونه لرو، نو زموږ ستونزې به همدا شي پاتې، او بیا به موږ نورو ته ځولۍ غوړوو، ورته ووایو چې موږ ته دا ستونزه راواره کوي، موږ ته راشئ، موږ سره مرسته وکړي. هغوی به داسې مرسته کوي لکه دغه یوولس کلونه یې چې مرسته وکړه، لکه دا څو کلونه یې چې مرسته وکړه. نړۍ د نړۍ ټول هیوادونه لګیا دي دغه هیواد ته بارود رالیږي، د جنګ وسایل رالیږي، ماشینې رالیږي، توغندي رالیږي، دا ټول یې وکړه. هغه د نړۍ هغه دوی چې ماډرن نه یې وسله چې ورته وایي، د نړۍ ماډرن داسې څه پاتې نه شو چې هغه زموږ ستاسو په دغه خاوره کې یا په دغو خلکو کې په دغو خلکو باندې ونه کارول شول. نو که چېرته زموږ ستاسو پوهاوی وي
نو موږ نړۍ ته باید وایو کنه چې د دې په ځای چې تاسو دومره بارود موږ ته رالیږئ، دومره وسلې موږ ته راکوئ، دا ستاسو ډېره لورینه ده. نو که دا لورینه تاسو موږ ته زده کړه راکړئ، موږ ته سړک جوړ کړئ، موږ ته روغتیا راکړئ، موږ ته اوبه راکړئ، موږ ته برېښنا راکړئ، دا څلور پنځه څیزونه دي. دا پنځه څیزونه باندې زموږ ستاسو ژوند هم جوړیږي او زموږ د دغه سیمې د هېوادونو ژوند هم له موږ سره په دغه سیمه کې ځکه جوړېدای شي که چېرته موږ سړک ولرو، برېښنا ولرو او روغتیا ولرو او همدارنګه زده کړه ولرو. نو دا ټول څیزونه دي زموږ ژوند پرې جوړېږي او له موږ سره د باندنیو خلکو هم ژوند جوړېږي. ګورم یو اړیکه ستاسو آواز وانه اورېدل شو، زه پوه نه شوم چې ولې بیا تاسو هڅه وکړئ. درنو لیدونکو، ما هڅه وکړه چې د دې لیدونکي اړیکه پورته کړم، خو په ټول کوشش سره سره دوی اړیکه ونه شوه، پورته نه شوه، تر موږ نه هغه شوه، غوڅه شوه. نو خبره مې دا کوله چې که چېرته موږ د پوهاوي لارې چارې زموږ په ولسونو کې پیاوړې وي، نو موږ بل هم پوه کولی شو. وګورو چې څوک دي. جرګې خپرونه ته پخا راغلی، ستړي مه شئ. ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسېږئ. دغه اواز هم لږ ګډ راځي، لږ دا د خپل ټلویزیون څنګ ته شئ، مهرباني کوئ. ژوندي اوسئ، ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسېږي. بالکل الله احسان ده، ستاسو خوشحالي غواړو، زموږ د خپلو خلکو خوشحالي غواړو، موږ د خپلو بچو خوشحالي غواړو. ژوندي اوسېږي. جرګې خپرونې ته څه ویل لرئ؟ نن موږ درته دوه خبرې ټاکلې دي. ما ویل سلام مشوره آواز دې ماته راځي، آواز د ټلویزیون له څنګ ته، آواز دې جړ راځي. وا خبرې څه مې واورېدې، څه نا څه مې واورېدې. ستا لورینه ده، خو لکه ما نن دوه خبرې درته ټاکلې دي. یوه سلام مشوره ده، هغه په کور کې، په کلي کې، په ولسوالۍ کې، په ولایت کې، د ملک په کچه، او یوه خپلسري ده. د کور مې نیولې همداسې خپلسري، خپلسري، خپلسري. مهرباني. له بده مرغه ستاسو اړیکه درنو لیدونکو، ما بیا بیا درته ویلی چې ستاسو غږ سپا نه راځي. کله چې تاسو خبرې کول وغواړئ، نو د خپل ټلویزیون آواز کته کوي، یا د ټلویزیون د آواز سره بلې خوا ته چې داسې آواز نه وي، خبرې وکړئ په ډاډه زړه باندې. جرګه خپرونه ستاسو خپل ارزښت ده، موږ ستاسو په خدمت کې یو. نو خبره مو دا کوله چې که چېرته موږ خپلسري کوو او خپلسری کوو، د خپلسری نه هیڅ نه جوړېږي، هیڅ نه شو کولی. د خپلسری نه ورانی کولی شو، لکه دغه څو کلونه چې په جګړه کې روان زموږ ولسونه، خفګان کولی شو، جګړې کولی شو، دا هر څه کولی شو. ولې کله که موږ سلام مشوره وکړو، سلام مشوره بیا بالکل کېدلی شي، یو له بل سره وخت هم تېرېدلی شي. او هېوادونه د نړۍ، هیڅ یو هېواد د یوې کورمې نه، د یو خیل نه، یا د یوې ژبې نه نه دی جوړ شوی. په هېوادونو کې ولسونه وي، خلک وي، بېلابېل خیلونه پکې وي، خو خبره پکې دا وي چې هغوی د ژوند یو چوکاټ پیدا کړی، د ژوند یو چوکاټ یې پیدا کړی، یوه رغنده لاره، یوه روغه لاره یې په ژوند کې پیدا کړي. نو د دوی هغه د ژوند ټوله ګډه وډه نه کېږي. درنو لیدونکو، زه ګورم اړیکه. جرګې خپرونې ته پخا راغلی، ستړي مه شئ. وعلیکم السلام، مهرباني کوه. ژوندي اوسئ. دغه د ټیوي غږ در سره، آواز در سره راځي، لږ دغه د ټیوي آواز هم ټیټ کړئ، یا څه ستونزه شته؟ صحیح ده، صحیح ده.
دا خبره تاسو چې دا خبره یو خبره دا سلام مشوره هم په کور کې هم پاره دی چې مطلب سلام مشوره وه بالکل ډېر ښه خبره ده بالکل تاسو اول په کور کې مشوره کوئ اگر که ستاسو کورنۍ ستاسو بچیان واړه وي تاسو په خپل کور کې مشوره کوئ دا ستاسو د ژوند دپاره یوه لاره وګرځوئ که تاسو بچیان واړه وي ستاسو کورنۍ وړه وي هغه سره راوسئ کینئ مشوره وکړئ تاسو کولی شئ بیا که چېرته تاسو په خپل کور کې څوک نه لرئ د خپل کلي سره د خپل هغه چا سره چې خواخوږي لرئ هغوی سره مشوره وکړئ بالکل کولی شئ ډېره ښه خبره ده او که بیا دا نه وي نو بیا به خپل سری ټولنه وي زموږ به یو خپل سری ټولنه وي لکه دا نښې نښانې ښکاره کېږي ژوندي اوسئ ژوندي اوسئ خوشحاله اوسېږئ په مخم خ ژوندي اوسئ درنو لیدونکو څومره په ځای پوښتنه په دې باندې وه چې دوی دا پوښتنه کتلې وه بیا د دې پوښتنې په بنسټ باندې چې موږ ورته دغه خبره لیکلې وه دوی دا کتلې وه نو دوی ته دا معلومه وه چې موږ باید څه پوښتنه وکړو همداسې تاسو هر څوک کولی شئ تاسو وګورئ تاسو وګورئ چې نن په څه باندې خبرې کوو اړوند خبرو سره له خبرو سره په تړاو باندې تاسو به درباري ادبیاتو وغږېږئ تاسو د نورو ادبیات نه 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 تاسو د خپلې سیمې ما زه د فلکلور په اړوند باندې ما څېړنې کړې دي ما ته معلومیږي چې زموږ ټولنه کوم ځای نه خبرې کوي او څه ویل غواړي نو تاسو په ډاډه زړه باندې کله تاسو په خپله ژبه بې باوره نه شئ کله تاسو په خپله خبره بې باوره نه شئ تاسو کولی شئ په خپلې سیمې په خبرو باندې له موږ سره خبرې وکړي هماغه ګردود باندې خبرې وکړي او په ډاډه زړه باندې وکړي هغه کومه ستونزه چې یا په څه ویل غواړئ هره خبره باندې ویل غواړئ د زده کړې په اړوند باندې غږېږي دا اوس چې زه پنځه خبرې درته ښایم چې موږ د هر چا سره په دغو خبرو باندې ټیم تېرولی شو موږ ورته وایو چې موږ ته زده کړه موږ ته روغتیا موږ ته سړک موږ ته اوبه موږ ته برېښنا موږ ته دغه څلور پنځه چیزونه دي دا د موږ ته څوک که څوک له موږ سره مرسته کوي نو په دغه څیزونو کې دې له موږ سره مرسته وکړي